ولی تا چرته زناور دې جاکټ لیدلې ده وی ګرځه په کوټو لا سوا په کوناټو نا خبره هو ټیک ټاک زناور دې شي نه کولا کا سم ابیم بجای کنه بلو تدرون وند کې شی بجای غسته وکنا نه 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 دا دستا خبرې دي دا فرق لا دړه تو لا دړه تر کړو وسیا نه دا ته څه په کومه په کې راپتی کې وچ پوچو ولی چاته هر خو نه لوي ډیر درون شیز دی اصل کې تا په دې ډونګې ما ته اور بلیږي کومه ته سړی بچې ما ته نه ښکاري په پکو نه ټینګ نه کې سړی بچې پدې نه کانا چې زه بار بار تا کرے ما تا ته می بار بار وی کنه د دې وی آی پی بل شی ما ته نه ملاو دا ډیر بهترین سیز دی یا نه هغه بولا تونه ای پهله کیا بولا چل چل چلو جا کے علاج کرو ٹھیک تا ہا मलिक नौमान से د تایلند نه راو رسیده د تایلند پسد بخت الرحمن دې ما چانو د لاس من ویډیو من شو تای یو نیم مخ په ګیس رند نس 150 باټ او شو پسد 150 ستا د مور میړه دې ستا د خور میړه دې لکه ستا سدې تم ما ته دا وایا چې دومره په خپکیږي نو کولا ولا ولا نه ورکه کنا ها زرا بولا ورکی کنا 4000 ما ساړیا زدې پیژنم Я сам я хула ребенка, хасата, я пока хула.